د خورو ورو لالونو د ټیم غوښتنه دغه زما نظم داسې مې یاد شي چې پخوا پخوا زه چې لا ماشوم وم په هیڅ نه پوهېدم. نه مې د پوزې پاکول زده کړي وو، نه مې پرتوک سم اغوستل زده کړي وو. د پلار نه پاتې شومه ډېر وړوکې. هره ورځ مور به مې وړو پنډوکې په ډېرو کلو کې جامې خرڅولې، په چا سپینې په چا سرې خرڅولې. چې مزدوري بیا وکړه ښه به هم خوړه، چې نه به ونو بیا سړه به هم خوړه. هر ماښام ستړې ستړې ما ته به وه، ډانګې په لاس غوټه یې شاته به وه، چې نه پینسې به لار کې سپو خوړلې، شونډې بیا وچو اسویل وخوړلې. چې د ښه بد په پوهېدو شومه، د سکول د تلو د راتلو شومه، نو کتابونو له پیسې نه زما بسته نه وه، جامې نه وې. ما مور ته چغې او سورې کړلې، منډې به ما تر دروازې کړلې، مور به په منډه رایسار کمه، د سکول وړو ته به یې خوار کم. خو یوه ورځ د پلاستیک خلطه کې فرقو زما او د خان زوی بسته کې یو دوه کاپه درې کتابونه کېښو، یو سلیټې او سوی چاکونه کېښو. بس یوه ورځ وه چې زه پاشوم، زه ور داخل په بل کلاس شوم، خو بیا کتابونو له پیسې نه وې، هم قلمونو له پیسې نه وې. نو مالت ته مور مې قرض او دار له لاړه، د کلي هر خان له هر خوار له لاړه. چا پیسې ورنه کیستو ما نه راغله. لکه ګلی چې د اسمانه چا پیسې ورنه کیستو ما نه راغله. لکه ګلی چې د اسمانه راغله. کوټې ته لاړه، سی په پټه راوړه، پټ د پلو لاندې غوټه یوړه، لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې، لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې، بسته یې راوړه، قلمونه لاس کې. ما ورته ویل، مورې تا څه شی یوړه؟ دا کتابونه دې د کومې راوړه؟ ویلې، ما سړه روټه خرڅه، ما ستا روزي په یو اټه خرڅه. اسمان ته وکتل، بیا وبڼې د شوه په جړا، خدای خبر څه ګڼې ده، خو دومره مې واورېده چې یا راځې کا دومره مې واورېده چې یا راځې کا د قدرتونو د جهان خالقه، هغه روټه دې هم سړه رانکه، خېټه دې هم چرې ماړه رانکه. نو د مور ګیلې مې له غوږونو کې دي، د مور خیرې مې له غوږونو کې دي. زما به سر هغه روټه یاده ده، راته د مور هر سلګیا یاده، راته د مور هر سل گیا یاد ده، راته د مور هر سل گیا یاد ده، راته د مور هر سل. څوک مینا پر اسمونو په ریواج قربانوي، څوک مینا کې خپل مال سر او تاج قربانوي،
نسوک نور خلق را زر کری دخپل روخ سی حد پارا سوک زان دا نور خلقو پیلاج قربان وی.